آشنا صاحب ستړي مشه په خیر راغلی. تاسو خو په اصل کې د انتخاباتو په اړه رپورټونو په مخه کابل ته تللي یاست، دغې مسلې ته به هم ورشو. خو اول که د دې برید په اړه تازه را سره شریکی. مننه خایسته جان، تاسو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. اصلا نن د درې بجو نه وروسته د ماسپخین البته یو د پولیسو په وینا باندې چې یو ځان وژونکی برید کوونکی و او د کورنۍ چارو وزارت تقریبا دیوال ته ځان د دوه درې پوستونه را تیر کړی، ځکه د دوی په وینا وایي چې پوځي یونیفورم یې اغوستی او خپل ځان یې الوزولی دی. په نتیجه کې چې هغه وروستي د مقررو معلوماتو راټولولو نه وروسته موږ ته آخري اطلاع دا راکړل شوه چې شپږ کسان پولیس وژل شوي دی او یو په خپله انتحاري دی چې و مجموعان کېږي او څلور تنه پولیس زخمیان دي چې مجموعان یعنی ټول قربانیان د پیښې نظامیانو. او یوه بله مسله چې لږ وروسته کې تقریبا امنیت ملي یوه اعلامیه خپره کړله، هغوی ویلي دي چې دوی په خاک جبار کې د کابل ولایت اړوند همدلته ډیر زیات حجم باندې انفجاري یا چاودیدونکي مواد نیولي دي، چې هغوی هم غوښتل چې د انتخاباتو د ګډوډولو دپاره د مخالفینو یو عمل خو د پیښې نه مخکې نیولي دي. همدغسې چاودیدونکي مواد د ورته ډول باندې تقریبا په دایکندي کې هم وچینی ولیدي. نو وروستي اطلاعات هم دومره راغلي دي. په کابل کې تر اوسه پورې کوم خاص نور بل موضوع نه وایي. ډیره مننه کوو. وروستي بل موضوع ته به ورشو. په د جمهور ریاست لپاره د کاندیدانو او ولایتي شوراګانو د استازو د کمپاین وروستي ورځ نن د شپې په 12 بجو به دوی دغه تبلیغات بندوي. نو په دې اړه څه ویل کیږي؟ دا وروستي ورځ نو هغوی خپلو فعالیتونو ته هم لا زور ورکړي. بلکل خایسته جان، تاسو هغه مقدمه کوم ذکر کړل چې نن د انتخاباتو خپلواک کمیسون خصوصا شخصي رئیس یوسف نورستانی صاحب هغه په خپله کانفرانس ورکوم مطبوعاتي کانفرانس درلودو او دا یاده کړل چې نن شپه په 12 بجو د افغانستان په وخت باندې انتخاباتي مبارزې د ټولو کاندیدانو دپاره بندیږي. 48 ساعتو پورې دوی حق نه لري چې خپل کمپاین وکړي یا هیڅ نوی انتخاباتي حتی یعنی بالکل څه چې د انتخاباتو اړوند دوی پروګرامونه او مبارزې و هغه به بالکل چوپتیا یا د سکوت مرحله یاده کړې ده دوی. نو خواهش یې کړی دی او یو دلیل یې واضح څرګند کړی دی چې خلکو ته دا موقع ورکړي چې هغه څوک چې خصوصا رایه ورکوي چې هغوی په ارامه او په یو فکر سره خپل کاندید باندې فکر وکړي او بیا هغه د رای په ورځ باندې چې د شنبې ورځ راروانه ده چې رایې دپاره ورشي. یو دویم نقطه یې دا هم ډېره مهمه ذکر کړې ده چې د که چیرته انتخابات د دویم پړاو ته هم حتی لاړ شي دوی ورته مطلقا امادګي لري چې هغه هم په ارامه سره ترسره کړي. او تر څنګ یې دا یاد کړی ده چې تقریبا 3.5 میلیونه خلکو په دې تیرو شپږو میاشتو کې د رایې د ورکولو کارتونه اخیستي دي او په مجموع کې دوی د 12 میلیونه رایې ورکوونکو دپاره په ټول افغانستان کې اماده دي چې دوی انتخابات ترسره کړي ورسره. او په زمین کې یو مهم ټکی دا هم یاد کړو چې د څار دپاره په مجموع 260,000 څارونکي شته دی چې په دې کې بین المللي او کورنۍ شامل دي، خو دوی وایي چې 14 نهادونه پکې یوازې بین المللي څارونکي دي. د طالبانو د ټولو تهدیدونو سره سره موږ به دغه ټاکنې موافقانه ترسره کړو. تاسې د ځوانانو، ښځو او مشرانو د لیوالتیا څخه خبر یاست. هغوی د دې ټولو تهدیدونو سره بیا هم حاضر دي چې په ټاکنو کې ګډون وکړي. موږ د هغوی د تهدیدونو څخه ویره نه لرو. آشنا صاحب، نو په عمومي توګه یو انځور که قدرمنو لیدونکو ته ور وښیي چې تاسو په خپله په دې وروستۍ ورځ د کاندیدانو د کمپاین شدت څنګه وموند؟ اجازه راکړئ مخکې د دې چې دغه د کاندیدانو وروستی د انتخاباتي مبارزې یادونه وکړم، یو مهم ټکی د خپل سترګو لیدلی حال تاسو ته ووایم چې ما په مجموع کې د پرون رئیس نه تر اوسه پورې ما د شپږو فامیلونو سره ولیدل. د شپږو واړو فامیلونو په منځ کې چې زما سره یې د سلام نه وروسته په خپل منځ کې بحثونه او اختلافات به وو چې د یو کاندید نوم به یې اخیستو، چا به د بل رایه ورکوله. دا په خپله اول ځلو چې موږ په داسې مې حس کړله چې افغانستان کې هر فامیل په دې فکر دی چې د خپل راتلونکي دپاره یو څه تعین کړي، یو چا ته باید رایه ورکړي. دای درک کړی دی چې په رایه ورکولو کې د دوی ګټه څه ده. او دا به ما پوښتنه وکړله چې تاسو ولې دونه انتخابات ته خوشحاله استئ؟ وایي دا خو زموږ راتلونکي نسل ته په دې په تمه او 40 کاله جګړې موږ تېرې کړي، همدې ته په تمه و چې یو قانوني پروسې د لارې نه موږ یو رهبر ولرو او هغه به زموږ اولادونه. دا ډېر په زړه پورې وه. خو که اجازه یې وخت اوسي زه به په تفصیل تاسو ته ووایم چې نن درې کاندیدانو خصوصا ډاکټر عبدالله او ډاکټر زلمی رسول او ډاکټر اشرف غني
دوی کمپاینونه درلودل انتخاباتي مبارزه درلودل چې په خپل ډاکټر عبدالله په کودامن او په فاریاب کې انتخاباتي مبارزه کړی و او ګلاغا محمد شفیق ګلاغا شیرزی البته هغه په کابل کې درلودل او ترڅنګ داوود سلطان زوی او قطب الدین هلال هم دویم کمپاین درلودل خو داوود سلطان زوی په کابل کې درلودل او قطب الدین هلال به په طرفدارانو البته په درې مهمو ولایتونو کې لکه لوګر او کونړ او بامیانو کې انتخاباته ورته کمپاین کړي او په خپل قطب الدین هلال به د ټلیفون په ذریعہ باندې دغه کمپاینونو دغه مبارزو کې ورسره ګډون درلودل پیغام درلودل خو یو بل مهمه پیښه شوې ده د غواړم یاد کم کېدې شو وختامي مګر مهمه ده چې د ولایتي شورا یو وکیل هغه په سرپل کې دوه ورځې مخکې تختول شوی او پولیسو هغه وخت کې دا اطلاع ورکړی و چې دا د طالبانو د خوا تختول شوی دی او لس ملګري ورسره دي ځکه چې د کمپاین د لپاره مګر نن ورته د اته ملګرو سره مړی اچولې دي او امنیتي کسانو دا ویلي دي چې دا د هغه تختونکو د پانه وژل شوی آشنا صاحب همدې اړه به موږ تازه جزئیات خپل خبريال څخه ترلاسه کوو د خبرونې په بل برخه کې تاسو نه ډیره مننه کور مودانه خدای مو وساته.